وما جعله الله الا بشرى لكم نذكر ذوري الله دغه وعده مگر زیر استاسو د پاره ولی تطمئن قلوبکم به او دې د پاره چې استاسو زړونه په دې باندې مطمئن شي ومن نصر او ندم راست الا مگر دا من عند الله د الله د طرفنا العزيز الحكيم چې هغه غالب دی او حکمت والا دی دا خو یو بشارت تاسو درکول چې 3000 یا 5000 ملائک به راځي او دې د پاره چې ستاسو زړونه په دې بشارت باندې مطمئن شي کنه مرسته خو د چا په لاس کې ده د الله په لاس کې څوک دا نه وایي چې دا ملائک به مرسته کوي نه ملائک اولیاء انبیاء ملائک هیڅ څوک مرسته د چا نه شي کوی خو ملائک د الله لښکر دی د الله فوج دی که الله د چا مرسته ته لیږي نو لیږی شي اوس دا ملائک الله ولی لیږي دا ځکه لیږي دا لیقطعک د اللام چې دی نو دا خو یا آغا نصرکم سره تړلی ولقد نصرکم او یقینا الله ستاسو مرسته وکړه لیقطع طرفا دې دپاره چې الله قطع کړي هلاک کی یو طائفہ من الذین کفروا د کافرانو الله زکه ستاسو مرسته کوي چې د کافرانو یو طائفہ هلاک کی او یا دې سره لګیدل ومن نصر الا من عند الله او نه د مرسته مگر د الله د طرف نه ولی دا د الله طرف نه ولی الله مؤمنان سره مرسته کوي لیقطع طرفا من الذین کفروا دې لپاره چې الله هلاک کی تباہ کی یو طائفہ د کافرانو چې د هغې مټ مات کی د هغې یو طائفہ هلاک کی او یکبتهم او یا الله چې دی د ذلیل شکست سره مخامخ کی وی شرمی رسوائی کی ذلیل کی کب تم چې دی هلاکت تم وی حزیمت تم وی دوڑت تم وی شکست تم وی اغتم عربان وی اصل الکبت سرع الشیع علی وجهه امام رازی لیکلی کبت دیتا وی چاو سڑے تو ٹیل وحی واغا پٹ مخیو غرزی نو دا غدا پر زلت او یک بیتا ہوں چا اللہ زلیل کی زلیل شکست ورطا اللہ پاک ور کی وی شرمی فینقلبو خائبین نو دی اگرزی خلو کرونو تا خائبین نامرات خائبین نا مراد خائبین لم ینالو شیئا مما اراد چې څه اراده یې وه چې د هغې نه څه شی لاسته نه کړي خائبین بې د څه لاسته راوړنې نامراد بېرته لاړ شي لیس لک من الامر شیئون او یتوب علیهم او یعذبهم فانهم ظالمون ښه نبی علیه السلام په جنگ احد کې زخمی شو نو وی ویل هغه قوم به څنګه الله کامیاب کی یعنی الله دې نه کامیاب وي چې خپل پیغمبر سره دا کارو نورم به روایت دی باره کې راغلي د خیرو یا د بعض شیانو نو الله پاک ورته لته دا کار مکو لیس لک من الامر شی تا لر نشته دی د امر نس شی یعنی تا سره د دې د کار اختیار ستا په لاس کې نه دی چې یا هلاک کې یا مړ کې یا افه کې دی خو کې خیر یو کې تاسو ته په دې کې څه اختیار نشته او یتوب علیه نو یا خو به الله په توبه یا خو به الله توبه قبول کړي الله به رجوع کړي په رحمت په دوی باندې الله به توبه قبول کړي او يعذبهم او یا به الله پاک ورته عذاب ورکړي فانهم ظالمون زکه چې دی ظالمان دی لیس لک من الامر شیئون شیئون چې دی د اسم د لیس ده یعنی لیس شیئون لک خبر او په لک کې د لام چې دی دا په معنا دی الاده
یعنی لیس الیک، لیس شیء الیک، نشته دے سے شیء تالرا، من الامر ددی د کارنا او ددی د امر چې هلاکت او توبه او ایمان دای تا پلاس کیش، دا شیان د الله پلاس کی، د الله پلاس کی دی. وانما انت عبد مبعوث بانذارهم ومجاهدتهم، کشاف لکلی ته د الله لګل شوی بنده رسولی، نو تی الله نه روا او کله چې الله امر د جهاد کوي کوه، خو نور چې الله هلاکی که الله توبه قبلی که الله مسلمانی، دا د الله په اختیار کی. لیس لک من الامر شیئن او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون وللہ ما فی السماوات وما فی الارض، او اللہ لرضی غشان چ پاسمانونو کی دی او پزمکہ کی دی. دام تاکید دامغه مخکنی خبره ده چې د زمکو د اسمانونو ټول شان او اختیارات او حکومت الله سره ده، او اختیار د فیصلې الله سره ده. د خلکو په باره کې یغفر لمن یشاء، الله بخنه کوي چې چاته خوښه وشي، او یعذب من یشاء، او عذاب ورکوي چې چاته اراده وشي. والله الله غفور رحیم، بخون کے مہربان دے. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان خواندانو، لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفا، سو سو چند سود مخرے، اضعافا مضاعفا ایدے دا مانا نہ دا کہ سو سو چند نہیں یو چند سودی نو بیا خرے، ونا دا عربانو سود اگر سو سو چند کے دا، او سو سو چند سود خرل دا اقبح دے، اشنع دے، دیر بد دے، نو آغا د بد نه بد شکل نه منې کړو. دې دا مطلب نه دی چې او چند او تو چند روا ده. د دې مثال پښتو ادبیاتو کې داسې دی، یو سړی چاته وایي هلکه دومره ډېر ظلم خو مه کوه، دومره ډېر ظلم خو مه کوه، د دې خو دا معنا نه وي چې خیر دی لږ لغونې کوه، یعنی بیخي ظلم مه کوه. کچون دلته ډیر زیات زیاتې کړي، نو دی اصل کې ملامتی چې دا خو تا ډیر زیات ظلم وکړو، دونه ډیر ظلم خو مه کوه. نو دوی ته وایي سود مه خورئ سو سو چند، اضعافا مضاعفا، اضعافا دا حال دی، په حال د کون د دې سود کې چې اضعافی، مضاعفن صفت دی. اشارة الى تكرار الى تكرار التضعيف عاما بعد عام، كانوا ضعيفون كما كانوا يضعفون، فذكر هذا القيد لشناعة فعلهم، دديد فعل لشناعة د وجنا د سويلي ايدي مطلب دانه دي چې یو چن سود بیا روا ده دا د سيو دی بچا ته قرض ورکنه ته به پوره شو، بیا به ورته ویل چې پیسې میرا نو پیسې خو نشته، نو ویل زه د یو کال صبر نور مکم ته پیسې زیاتې کړه، نو سل چې وی ورکړې وې یا به په 200 کړې یا به په 100 سل کړې، څوک یې بچ سره جوړ، نو سړی خو به غریب و. بیا به چې بل کال بیا پوره شو، یا شپږ میاشتې پوره شو، یا درې میاشتې پوره شي، څو نه وخته پره چې اګریمنټ او معاهده شوی، نو بیا به ورته ویل پیسې میرا، نو هغه به ما سره خو نشته، نو هغه سل چې به 200 شوی بیا به 300 کړې یا به 250 وکړي چې به زیاته ول. الله وی دا څه کوي، لا تاکل الربا ولا تاکل الربا اضعافا مضاعف، تاسو دا سو سو چند سود خو مخوري، سل روپۍ به ورکړې وي هغه به سلور شپږ کلو کې واته 100 روپۍ شو، په دې خبره باندې پوه شو کپن شو دی هغه بد نه بد قسم وو. په سوره بقره کې خورا غي مطلق سود الله پاک منع کړی. دا آیاتونه چې دلته د سود دي، دا د سوره بقره د آیاتونو نه مخکې نازل شوي، ترتیب کې هغه مخکې دي، نزول کې دا مخکې دي. اوس دلته یو سوال پیدا کیږي چې د سود د آیاتونه د جنگ احد د بیان په منځ کې څنګه الله پاک دا ذکر کړ. نو د مفسرونو وجوهات ذکر کړي دي مختلف، خو زه به لنډ غوندې وایم چې ترجمه مخکې لاړه شي.
چا دا ویلی دی چې احد کې چې شکست شو او ملائک رانغله نو دې د کامیابی وعده چې وا په دوه شرطونو باندې مشروطه و، یو صبر او بل تقوا. د صبر کمای خو دوه ځایونو کې ظاهر شو. یو هغه ځایونو کې ظاهر شو چې عسکر په جبل الرومات باندې ونه درېدل، هغې ذکر برای شو. دوم چې دومنۍ حمله کله وشوه د شاخوانه د خالد بن ولید طرف نه، د هغې رسالې چې کومه حمله وکړه اسوارانو، نو هغې نه خلک وتښتېدل. نبی صلی الله علیه وسلم نه لس کسانو سره میدان کې پاتې شوی و یوازې، نور خلک ټیټ شو. نو د صبر کمی دا دی، هلکه خو ودرېږې نو چې اوس څه کېږي بیا به. او تقوا مسله چې دی، نو هغه وایي چې د تقوا مسله صحاباو کې خو ډېره تقوا وه، خو د اول اولو نو سود خو قطعي حرمت اعلان نه و شوی، نو مذمت شوی و، تقبیح شوی وه، رسمن قانونا هغه بند کړی شوی نه و، هغه په حجت الوداع کې بند شو. نو کومو خلکو چې مرکز پرېښود نو هغوی ته نبی علیه السلام ویلي چې ښه ښه تاسو دې دپاره پرېښی وو چې موږ به دا مانې غلیمت ټول کوو، تاسو ته به یې درنو کړو، موږ غلا کوو. یعنی سناس حب دنیا د خلکو په زړه کې پاتې، چې د هغې د وجه نه مورخطا شو، او د دنیا مینه او حب دا د سود د وجه نه پیدا کیږي. ځکه سود چې دی بخل، کنجوسی، دنیا سره محبت او دنیا سره مینه د سړي په زړه کې پیدا کوي. نو د احد د قصې په منځ کې ویلې چې دا سود مه خورئ، چې د خو تاسو ډېر مشکلات پیدا کړل، په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو. نو دا د دې وجه نه وکړه. دا جدید مفسرونو ویلي، قدیم هم ویلي. قرطبي لیکلي دي وانما خسر ربا من بین سایر المعاصی لأنه الذي أذن الله فيه بالحرب والحرب يؤذن بالقتل فكأنه يقول إن لم تتقوا الربا هزمتم وقتلتم. لك وي الله تبارك وتعالى كذا سود نزان نساتي أن بقسي بشكستون أخرى قتل كي قتل كي فأمرهم بترك الربا لأنه كان معمولا به عندهم. ندو سودنا الله من يكلل زكاة أغدا دي ترمنزا معمول به وا. أو دا دي وجنا معمول به وا قطعي حكم نوشوي د منې کېدو، نو دې کې قطعي حکم الله پاک وکړ د منې کېدو چې دا مخری. بیا حجۃ الوداع کې قانوني اعلان هم وشو چې هر چا ته دا خبره ورسیږي. په دې خبره باندې پوه شو که پوه؟ یعنی سود انسان کې زرپرستی پیدا کوي، حب دنیا پیدا کوي، دولت مینه پیدا کوي. نو هغه بعضې وخت کې به سړی ټینګ نه شي. بدر کې هم داسې و، بدر کې چې لږ ونې کافرانو شکست وخوړو، خلکو غنیمت ټولول شروع. نو د انصوارو د مهاجرینو چې کوم هوښیار او مشران خلکو هغه نبی علیه السلام سره و، هغې داسې خفه غوندې و، بالخصوص انصوار او مشران. نو نبی علیه السلام هغه یو ته مخ واړه، ورته وکتې لکه چې د هلکانو دا کار دې نه خوښېږي. هغه ویلې هو کنه، اوس دې شکست خوړه، اوس یې وزغلوئ، ګوټ ګوټ کې ونیسئ، مړه یې کوي. بیا چې ختم شو هغه شو، بیا باید مال ټول شي. دې اول نه په مال باندې منډه کړه، دی ول چې بس شکست شو، دی باید زیرو زبر شوی. مشران خو په خبره پوهېدل، کړ هلکان خو نه پوهېدل. هغوی خو ویلې چې بس شکست دی وشو. او بله اوله تجربه وه د جنګ احد کې، جبل رومات کې چې کوم خلک ناست و، هغې نه هم همداسې وشو، هغې نه هم همداسې وشو. احد کې اول شکست کافرانو شوی و، چې څه خلک په غنیمت ټولولو شو، څه خلکو هلته کنډو پرېښودو. شاخونه خالد ابن ولید حمله وکړه، فتح په شکست باندې بدله شوه. نو دې کې د مال مینه ښکاره شوه. نو د مال مینه چې پیدا کیږي، یو سبب د هغې سود هم دی. نو سود الله مانې کړ، په خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟ وی فرمایل واتقوا النار التي، او ځان وساتئ د هغه اور نه، اعدت للکافرین، چې تیار شوی دی کافرانو ته. واطیعوا الله والرسول، او اطاعت کوئ د الله او د رسول، لعلکم ترحمون، دې دپاره چې تاسو باندې رحم وشي. وسارعوا الى مغفرة من ربكم، او یو بل نه تیزی وکړئ او مخکېوالی وکړئ
الى مغفرت اغا مغفرت طرف تا من ربكم چه طرف درف سا سده و جنت نوغ جنت طرف تا عرضها السماوات والارض چه داغه پلان والے دا اسمانونو دا زمک پاندازه بانده ده اعدت للمتقین اوغا تیار کرده شوه ده متقینو تا یعنی تاسو مغفرت طرف تا جنت طرف تا دا خیر کارونو کیو بلنا سبقتو کیو مقی چه دا جذبه پزان کی پیدا کرده دس جنت چپلن والے دزمو کو آسمانوں پاندا زمانے دے دیدی دا مطلب ہم کہ دیشی چ دزمو کو آسمانوں پاندازے پلنی چ بالکل اگ سادہ معنی واخل او دا معنی ہم کہ دیشی چ انسان پ تصور کے دزمو کو آسمانوں نہ زیاد انسان تصور کوے نش نور تے ویلی چ دس لوی جنت چ دزمو کو آسمانوں قدر لوی دے اصل کہ جنت لوی والی تا او دا غی پراختیا تا او دا غی وسعت تا اشاره وکړه لکه ته چاته وای چې پلان دې تلاړم یې رډ ډیر لوی دشت مې ولی دا نو هغه درته وچ سونه و تور ته وچره دې جنا تور هم پورې نو دا مطلب نه چې تا غا میچ کړی یا دې اندازه کړی رختیا هم دغه نه وای او ته پیږی چې دته دې جنا تور هم پورې لوی ښکاری دې جنا تور هم پورې نو دا هغه الله هم میچ کوي هم شی او اسانه مرته دا بے میچ مرته معلومه ده او اللہ چ قرآن کی خبر رکھی دے انسان دے ذہن مطابق کی انسان دے ذہن مطابق وی دس جنت عرضها السماوات والارض چو دزمکو آسمانون پا اندازہ بانے پلن دے او وگدوالی بارا کی خسو نویلے شو چو سونا وگدی دا پختنی شویم دی یہود و نبی صلی اللہ علیہ وسلم تولے تولے جنت دزمکو آسمانون قدر پلن دے چو دونا جنت دے نو دوزخ چرد دے خبر پوچھے اغین خو شیطانانو څخه خبره پیدا کول نو نبی علیہ السلام ورته ډیر ساده جواب ورکړ ورته ویل چې دا ورځ راشي شپه چیرته او چشپه راشي ورځ چیرته دې جواب باندې پوه شوې کپوې نه شوې نه پوهېږي دې اوس دلته ورځ ده کنه ده او شپه کومه ده نو دې دوه جواب دي جو جواب دا چې شپه مشتا ورځ مشتا اوس موږ باندې ورځ د شپه باغ ځای کې چې کوم ځای کې د الله خوخه کوي ځای کې خوبای کی نو جهنم ما مغه ځای کې چې کوم ځای کې د الله خوخه او جنت هم دوه لوی دی دوم جواب دا دی د هم دې دوم تعبیر دا دی چې اوس دلته ورځ ده کا شپه خو بل ځای کې شته کا کنه شته شته نو جنت د زموږ آسمانونو قدر لوی دی نو جنت خو د کاغذ پر هغه نه دی د کاغذ پوټکی خو نه دی یا د کاغذ پاڼه ده او جنت خو لوی شی دی بره به جنت وي لاندې کیلومترونه کیلومترونه کته به جهنم وي کنه ای به کنه لکه یو ځای کې شپه وي بل ځای کې ورځ وي نو سر کې به جنت وي لاندې به جهنم وي ای به خو د الله قدرت خو ته محدود کوی نه شي کنه چته وې جنت دون له شونو جهنم چته لاړو نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته دا جواب ورکو پس جوابونه په عمر سم ډیر خو ورکړي یو چا ورته ویل چې اخرت کې خو به دا ټول خلیو زې شوی مسلمانان به پکې ډیر چې الله ته ګوري نو خټه لټم بخو وای ته کې یو بل بټه لټم بکای کنه نو هغه نه اس ټه لټم بنه نو څنګه دون خلق به الله ګوري هغه ورته ویل سپوږمې چې خو کی تاسو ټول ګوري کنه ګوري وای وو ټولی ګورو نو به سټیل ټمب پکې کوي وای نه هر څه چار ځکه ولاړ یې مخ ځنه ګوري سپوږمې نو سپوږمې چې مخلوق دی هغه ته داسې او شان الله ورکړی چې هغه وخیږي ټول دنیا یې ګوري که زر میلیونه خلق هم دغه کابل کې ټول کې اس ټیل ټمبیا جذبه نه ټول به ویني نو الله هم ټول خلق ویني اس د ټیل ټمبیا جذبه پکې نه انسان ذهن خو محدود دی کنه لن غنی او فکر کئی لن غنی او تصور کئی چو دیر خل جمع شی بیا خو سوگ لی دے نش وعدت للمتقین چو دا جنت تیار شوی دے پریزگارانو تا اللذین دا پریزگاران اگا خلق دی ینفقون فی السر چو مصرف کی فی السر پا آسانیو کی پیسے اس را دیری خوشا لئی ماش دیری گٹے دیری ہم مصرف کئی ودورا او پا دوراو کیم کئی چو سختی پی من غریبی فقری مسکینی او چو زان نبل فقیر بھی نی وی یارا زخو بیام خیم ازا وخلا یو سڑے برتر رشی ما غرمی دوڑے اندہ پڑھ لی
نو دی ویزا ما خو سبوی خوړلې غرمه مې خوړلې د شپې مې خوشتا بخولا غرمه نه ده خوړل ځشه او تور آسانو کې هم کوي او تکلیفونو کې هم کوي د زیق په حالت کې او د عسر په حالت کې هم کوي والکاظمین الغیظ او دی بندون کې دی د خپل غصې غصه بندي قسم د جی او د مشک خلې تړول ته خپل غصه بندي والعافین عن الناس او فکون کې دی خلق لره والله والله يحب المحسنين محبت کوي د نیکوکارانو سره یعنی سود خو مخروي مخروي پیسې ورکوي د الله په لار کې خلکو سره مرسته کوي کومک کوي یتیمانو سره مسکینانو سره فقیرانو سره د دین په کار کې او د متقینو ته تشریح کوي کنه والذین او متقین هغه دي اذا فعلوا فاحشة چکلو کې د بی حیاي کار او ظلموا انفسهم یا په خپل ځان باندې ظلم وکي یعنی څه ګناه وکي څه غلطي وکي ذکر الله الله را یاد کی واستغفروا لذنوبهم نو بخنه وواړي الله نه د خپل ګناهونو ومن يغفر الذنوب الا الله او څوک دې چې ګناهونه بخي پرته د الله نه بل څوک خوشتنه چې ګناهونه وبخي ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون او دې اصرار نه کوي على ما پاغه کارول ما نه فعلوا چې دې کړي دي وهم يعلمون او دې پويږي اصرار دې ته وي چوکر بیا کوي مومن نه فاحشه کارو شي زنا وشي بل بیا هي څه شي ته وشي بس الله نه بخنه واه او دانسته اصرار نکي ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون دانسته اصرار نکي دانسته اصرار کبیا ته هغه کار وشو چیرته یا د الله نه بخنه واړي کبیا ته وشو بیا د الله نه بخنه واړي خو دانسته اصرار نکي توبه چې کله وباسي دی وخت دی صادق وي پرېختونی باندې او په صداقت باندې چې دی توبه وباسي که غلطی ته وشو بیا کوي بیا توبه کوي بیا توبه کوي بیا توبه تر دې پورې چې حدیث پاک کرا غلی کسل پیرې د ورځې چانه ګنا وشي نو سل پیرې به توبه کوي سل پیرې به بخنه غواړي بل لار خو نشته کړ خو ار کړه ته چې دې توبه کوي دی وخت کې به دې رښتیا په خیمان توبه دې ته یو هغه توبه چې په خیمان نه زړه کې د امغه شي مینې پاتې او دې توبه کوي او استغفار کوي دا علماء لیکلي دا ټوکا ده فارسی او شیرم دے صبح بر کب کف توبہ بر لب دل پر از ذوق گناہ معصیت را خند میں آیت ز استغفار او مفسرون لکلی دی چې دس من قال بلسان یستغفر الله وقلبه مصر على معصیه فاستغفاره ذلك يحتاج الى استغفار وصغيرته لاحق الكبائر په دې خبره باندې پوښښ وکړئ.